ابا دروازه وشوي اس شي من دي خوردي اوس خو مانه आवाज هم نوزي وکا کیا وکا کیا پرون چې پورا میخه خړلوا پاغي مول نشوي وسنتی سا ابا سوکا نورا گزارا رانه نکیږي ادم نشته وینشته ادم نشته وینشته ادم نشته وینشته ما په خیر دغه دې کې ته ادم ذات دي ته ما په سر ور را ده ابا سره سکه وای زه خو مهنګای تبا کړم زه خو دا ډوکارم و خره کې چونډای غوند نشته ما سره سکه پلارانو او غریب تبا ده تاسو پته نشته زه غریبم په ما سکه وای ما پری ده کیا ته رښتیا وای ته خو مخ کې نه سوریه سوریه ده غریب تبا ده ته بالکل صحیح وای ته سره بسکو په دوه خو نه تمړیږي انزه د هډوکو هار د طلاق هغه کور خو د امور هم ناشته ده د ابشي جلات خان لور هغه خوم سلو پنځه منه غوخه خوري هغه له دا غریب سور کو دا سی بو کو سو بل سو پو ګور دی به پری ګو صحیح ده راځه شکر ده خدایا د لاس کول نارم نه مخزان خلاص کو شکر ده الله ست الله لاک شکر ادم نشته بو نشته ادم نشته بو نشته ابا او په ما سره کوي یارانو ماګه غوته چربی ده دا ټول جنجو ګیس ته پوشي ما ماف کوي کنه ما ماف کوي یار ما ټول عمر پردي خیراتونه خورلې دي د ټیپور ګیس ته پکې د مولوی ګیس ته ټول عمر می ګوپیان پخلا خورلې دي ما ماف کوي ښا کیا دی وای خو صحیح دغه غوته شه چربی ده اتا ته پته ده زما دوره د مخ کې پریشان شوی دی د زړه ما له خدا غوخه بیخي خنه ده څه دی خیال نه ګنده غوخه ده بوی هم سسخاونه راځي تل راځي بوی واخله سخان ابا ته رښتیا وې ته به پریدو دا سو دې له غوخه ده دنه به واوړو کنه راځه کا کیا او کده دا غټ خېټی کار څنګه مې دې ځان خلاص کو اسی دو کمی کولا مڼا ابا شرنگ ور کا بنگلولا گل آگے پیچھے جاؤ زلف دلہراؤ مست زلف دلہراؤ ابا چاہے کوئی مجھے جنگلی کہے کہنے دو جی کہتا رہے ہم پیار کے طوفانوں میں گھرے ہیں ہم کیا کریں زابا زرد دی بندوبست کو لوگوں میں کھیٹا کے منگکان غلی نکا کیا دے ابشی جلات خان لور بوخرو ستا مور ادا بکور تا بوزو کیا دے نیوی مور دے وجہ خوب دے دو دری منا واخا ہم بچت شی